बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी ग्रानो कतुन को अस्सलाम वालेकुम परचनार प्रेस हवाले सरा तास्ता हर वक्त मुदे ज़िले कुरुम मुख्तलिफ मसले मसाइल मुश्किलात ख्वाले बदवाले टोल तासुता मुप खयू और सिर्फ परचनार प्रेस ना बल्कि अखपल प्रिंट मीडिया इलेक्ट्रॉनिक मीडिया अखपल अखपलो इदारों ता हम दगा सुनजे मुश्किलात मुलिगूच अग की हम दे मुदे ज़िले कुरुम बेहतर कवरेज कीगी नन चिकुमा गोंडा दे दादे सेंट्रल कुरुम पे हवाला दे नन तासु गोरेच दे सेंट्रल कुरुम अगा कसांस अगवे अखपले मसाले तकरीबन सो कालुना मुख्तलिफो जायुनु तची दरवाजे टकई खो दोइला ओ सपोरी चा दरवाजा खलासन का जबदे सेंट्रल कुरुम मुख्तसर गुंता हालत तासु दाऊ है सेंट्रल कुरुम ताला पाक यो कुदरती खुलावर कड़ी दे हर किस्म अलता ची कुम इंसान उगाड़ी न अलता की अगा सहूलतुन शता खो कचुके पकार रावली न बद मरगा प सेंट्रल कुरुम की मुन चुमरा दवरी कड़ी दी चुमरा लाड़ियो अलता न स्कूल शता न अस्पताल शता न रोड शता न वबशता यानी बिल्कुल तासु कवैच अगा बिल्कुल दी जदीद दौर चिकुम वोस दौर दे चमुंग तासु गाड़ू इच अखपल मशुमान होता अखपल जान पर यो बेहतर जवंद मुंतहब को न अगा खलक दगो बेहतर जवंद ना महरूम दी दे वक्त मुसरा दे सेंट्रल कुरुम एक्टिव कसान सगा हर वक्त तासु पर सोशल मीडिया बांधे ओ प्रिंट ओ इलेक्ट्रॉनिक मीडिया बांधे कसो अब्दुल हलीक पठान सगोए अखपली मसाले बार बार अलावक मनानो ता पेश के खो ईज किस्म ता चावर बांधे वग न के खलो दुई न पख्तनी कऊच दुई दे अखपल दे सेंट्रल कुरुम अगा मुहिम मसली सदी ډیره مننه پرشنار پریس کلب رشید خان خپلو هم مسالو حوالې څخه دا ول چې هغه تو ذکر هم وکړو او بنیادي څومره هم ضرورت یې هغه ایمو سنټر کوم خلک هغه نه محرومه دي او د وزارونو د خپل ایمو علاقه ایمو کوم خپل بچي د لپاره چتونه لرلو ایمو ته پلور نیکه کوم کورونه جوړ هغه نه خدای په خلاص کړل هغه نه هم محرومه شول خو د وزارونو بعد بیا مو ویل سره چلو ملک علاقې دو پاره د خپلو مل دو پاره یوه قرباني وه وکړله شوی مو خلکو وکړله واپسي چې مو خلک راغلو نن هم زه بیا تقریبا دا به زه وایم چې د اتا منم کار بیا هم د مو کورونه ړنګ دي بیا هم یې مو پوښتنې ته چوک نه رسې بیا هم زه ایم این ای نه لرم بیا هم زه ډي سی ای سی نه لرم بیا هم زه غمخور نه لرم او تاسو ته پته چې مو خپلې مسالې د پېښور نه ونیسه یعنې د کورمي نه ونیسه د سادې پړچینار پېښور اسلام آباد هر ځای ته مو ورسولې بدقسمتي دا دی ایمو دردونه چون نزګیر نه لیدلي نه دي ایمو ړنګ کورونه چون نزګیر نه لیدلي نه دي دلته که ډي سي دی که ای سي دی او که د مو دا نورې ادارې دي دو ته په خپل دفتر کې مو والا احساس هر کم نه کېږي په دې ته سړک وایي د مو بچی وایي سړک وایي د مو زنانه وایي سړک وایي د مو مشمان وایي بچی که سبق نه د مو بچی نه که په تیارې کې ناست مو بچی ناست که روډ نه لرم هغه هم زه نه لرم په علاقې کې یوازې داسې مسله نه لرم نن چې مو راغلي هم یاره مو ویل چې مو ډي سي سره مو ملاقات وشي مو کمانډین صاحب سره ملاقات وشي بدقسمتي وشي هغه سره مو ملاقات ونشي هغه هم نشته دی خپل مسالو دپاره مو یوه درنه هم ورکړې وه او نن دې خبرې حوالې سره دهني هم ورکوم موږ چې څومره هم وګداران دي او مشران دي چې موږ کومه درنه وه هغه صرف خپلې مطلبو حل کونې دپاره ورکړی د ګورنر یا د پي او د دغو دیدن دپاره هم نه وکړی چې موږ د دو دیدن وکړو نه مو چې موږ ته کوم ایمینیز یا سینیټر هلته راغلي نه د هغو دیدن دپاره مو کړی سهار وشي موږ د دو دیدن وکړو خپلې مسالو دپاره مو ورکړې وه 5 مسالې مو کې خیلې وې چې هغې کې واړان کورونه د ړنګ ته څه ورکړلی شي 25,000 روپۍ دی چې واپسي په کیش ګران ورته یې چې نن ورځې پرې موته نه دی میلوه اوس یې ابډمې سره پرتې دي خو چوک سلیټر نه کوي چوک یې پښتنه نه کوي هم عام خلک یو موږ اواز ته خو چوک اواز یایي نه په دې هغو ته پاتې چې دوی دوره جرات وشته نه دی کور سړی ړنګ لري خلک ړنګ لري خلک ورک لري داسې خلکو به بیا چوک اواز هم نه واوري موږ ورته ویل چې موږ علاقې کې کومه پرېدای ژوند کوي د هغو د هم سروې وکړلی شي موږ ورته ویل چې سنټرل کوروم چې هغه په لکونو بدي لري یو نادره دفتر نه لري نه ایمو زیاتر نوجوانان هغه به شنختې کارډه ګرځي زیات خویندې ایمو شنختې کار نه لري په دې چې سادې ته هغه رسي
شنختې کارت جوړوي اول خو هغه ته نمبر نه میلي که نمبر میلو هم شو هغه کار نه لیټ پرېږېږي څه لیټ نه پرې سادې کې هوټل نشو جوګو کې خیان دوی سوري کې نو مسالې یا ټولې مسالې دي مو بیا هم حکومت ته څه 2 میاشتې وشولې اول زه کمانډین صاحب ته دلته درخواست کوم دلته کوم بریګیډیر اختر علیم دی هغه ته هم سوال کو کوم ډي سي صاحب راغلی زبیر نوم یې دی خلک ډېر تعریف کوي مو هغه ته سوال کو مو څه کوم ای سي دی هغه ته سوال کو څه مهرباني وکړو 12 ربیع الاول پرې مو څه د کومې واړې مسالې دي دا حل کېږي او کنیني حق لرو 57 چیک چیه دی 57 چیک د مو متصیرین ایکسپایر شوی دی یو کول کېږي هغو ته 57 چیک ری ماته هغو ته نوي چیکونه هغو ته نه شي کېږي 57 دا حکومت ته څه ګرانه خبره دی خو مسالې ته چوک مسالې نه دلته چې څوره ټول به بګون ناستي تر څو پرې څه د هغو جیب خیر نه تر څو پرې څه هغو خپل خیر نه د مو مسالو هغو ته مسالې نه شي دی نو مو چې د کور مې څومره انتظامیه دی کمانډین صاحب دی بریګیډیر صاحب دی ډي سي دی ای سي دی دغو ټولو ته ریکویسټ کوو څه 12 ربیع الاول پرې مو سروې د کمپلیټ کړلی شي 2 میاشتې د درنې وشولې ایمو 25,000 کیش ګرانټ څه 5 کروڑ اوس هم ابډیمې څه پراتی دي ډي جي په خپله یې څه پراتی دي هغه د ریلیک 12 ربیع الاول پرې ایمو مسالې بیا هم نه حل کېږي نو مو امید چې 12 ربیع الاول په ورځو کې مو پر امن طریقې سره دا ټول کمونه روبسو او ساده نه به پړچینور ته پر امن لانګ مارچ کوم او دا به پړچینور کې مو چا ته کېنستلو یو کوم ځای کې مو ناستی کولو یا مو څه کولو هغه به مو به خپل ملګري خپل منځ کې مو سره ثبوتونه شوی کله چې مو حکومت ته ثبوتونه خو بیا جیل ته موستی کوم خلک ثبوتونه راوړي بیا مغه جیل ته مغه خلک وستی و ابدا چې څومره کرپشن کړي ښکاره مو سره ثبوتونه دي چوک د لوس ور وچی کنه نه چی لوس ایجوکیشن ډپارټمنټ هغه کې 18 سال یو استاد تبدیلات نشي کولای 21 سال ته د یو استاد تبدیلا دلته څه کارنل رسی کول نه تیری پی رسی کول نه تیری بریګیډیر رسی کول نه تیری بیا په سنټرل کورم کې یو افسر هغه شپې کوله یو لاس کوله 18 کوله څنګه تیری نو بیا خو د سکولونو دا ولوي بیا خو د ادارو دا ولوي محکمه جنګلاتو ته د هغه سنټرل کورم یو سټاپ یې دلته نه دی حاضر زه پی ټي ایم ته د هغه فزیکل ویریفیکیشن وکړه تو ته به د هغو چهرو نه پته چې دا د کور مې بشینده دی که دا د اسلام آباد او د پېښور دی محکمه زراعت 1938 کې بنیاد یې خدي په کورمې کې اوس پرې د سنټرل کورم یو سیکورټي ګارډو کې نه دی برتي ته ماته دا وایي چې دا پاڼه به چېرته استعمال شوی ته ماته دا وایي چې د ایجوکیشن اعلان وابډا ته راشه چې هغه کې څومره کرپشن روډونه ښه داسې ول دي څه په پارچو کې شو په ډاکومنټ کې شو زه دا یم که چیرې حکومت موږ ته د 2010 خپله څه کومې ترقیاته کارونه شوي دي دا موږ ته حواله کړي که غځي چې موږ ته په ګراوند باندې په خپله وښیي دي افسران خو نه رسي سنټرل کورم نه پوهېږم چې دوی ولې ډرېږي ایسې ښه دوران نه کوي ډي سي اوس خو دوی نه وي راغلي ګورو په څه دو څه رنګ لري خو موږ دا یایو چې د ادارو د پروپر نه په ترو باندې دو په خپل ترو باندې مونیټر وکړي نو دې ته به ټولو غلو پاته ایم ان ای او سنیټر خو افسوس لرم چې د هغو کورونه ښه بودي او انشاءالله دین خپله بیا ښه بدیږي هغو پڼ خو مو ته نه رسي افسوس خبره به زه وکړي یو څو ادارو نه علاوه که نه څه زه وایم چې هغو نه علاوه نور ټول مو څه ګپ لګولی دی یوه اداره انجو څه رسي چې د هغه مشر څه کومي هغه خپل خاندان والا سړی پروګرامینګ مینیجر خپل خاندان والا سړی یه هتک ټیراور کچن والا کچن کې هم کور کې آدموی لکه مو سره چې څوره ځله مې جوګانو کړی دی دوره مو سره بل هېچا نه دی که د څوره پونډونه راغلي دي دا ټول دوه خپل کورونو ته وړي دي چې د کوم د چا انجوی چا کار نه دی کړی صرف په ټي وي بستلی دی ایمیل کې شیر کړ دا مو ډي جي ته ویلي ته راشه د خپلو ادارو کارونه د سنټر کروم ته لاړ شه ته د ادارو والا کارونه وکړه دو صرف ایمیل ته نوسي پټو ته نوسي بدقسمتي خدای سو دو مو سره کوم ګپ لګولی دی که نه د هغه به زه ته څه کیسې وایم کنې کروړه وپنډ وکړه سنټر کروم کې به ته یو نظر ته نه رسي هغه نظر به دې نه رسي مو افسران یې نشته دی که نه څلته لوړ شي چې وکړي چې دا ته څه کوې هغه یې پټو ته نوسي ایمیل ته نوسي سره بس روغلو پروګرس رپورټ یې شیر کړو بالکل جی این جی اوز په حوالې موږ سره واورو یقینا مو ایډیشنل ډیپټي کمشنر او ډیپټي کمشنر ته دوی ته دا ریکویسټ کوو چې دوی اکثر این جی اوز دلته څه راشي نو دوی ورته یي چې تاسو سنټرل کروم کې کار وکړئ ایمو په مخکې ورته ویلي دي بار بار هغوی ته دغه انوسي هم دا شی ورکوي چې دوی سنټرل کروم کې کار وکړي او بیا هلته سنټرل کروم کې دا این جی اوز کار نه کوي دا ویلي نه کوي مخص چک اینڈ بیلنس نشته هغه څټه کسان ورپسې نشته چې هغه این جی اوز والا وډر کی یا این جی اوز والا نه لګ لاس کیږدي عوام خې نشي پکې خلای په کار دی چې دا د تحقیقات وشي چې این جی اوز هلته څومره لګیا دي هغه بالکل په ذل لګیا دي هیڅ قسم ته کاري نشته
دلته مو سره مولوي صاحب موجود دی عرفان مولوي چې دا هم جانا پہچانا چهره دی ډېر اکټیو دی نو دوی نم همدغه پوښتنې کوو چې آیا دوی اوس نوي انتظامیه کوم راغلي دی دوی سره دوی څه رابطې کې دي او که نه یا که دوی رابطې کې دي نو دوی هغه مسالې څه حده پورې درننه خو پټان مکمل تفصیلات متراکو خو بیا هم درننه دسته دوی څومره تسلي دي چې دوی سره هغه وعدې لږ تر لږه ترسره شوي وي. بسم الله الرحمن الرحیم. ټول ناول خو زه د پارچنار پریس کلب د دیو مرګرو شکریا ده کوم چې نن مو ته دوی کوریج راکړم او د مو په مسایلو باندې مو ته د لبکوشۍ موقع راکړه. بنیادي خبره دا دی چې کله مو درنا کوله درنا یا احتجاج دا د هر انسان یو قانوني حق وي. پېښور ته تلو دینه مخکې هم مو په کورمې کې د یو ادنا افسر نه واخله د یو اعلی افسر دروازه ټکولې دی. څه کله مو مایوسه شو هغه نه بعد پېښور ته لاړو نو بیا څه کله درنې نه مو راپسېدلو د یو تحریري شکل کې د مو د مطالباتو حل یې مو ته راکړه دا تقریبا تاسو ته په یوې میاشتې دننه دغه سرویم کېږي دغه چیکونه به هم میلاویږي او څه کوم د واپسۍ والا پیکیج دی هغه به هم میلاویږي. دغه شانته مو د نادر آفس مطالبه کړې وه دې نه علاوه 15 شپږ مطالبې نورې وې دا ټول به تاسو ډېر کولی شي. خو د درنې نه 7 میاشتې تېرې شولې نن ورځې پورې د مو سروي چې کومه روانه دی یا کېږي هغه د سروي په لارې باندې نه دی. هغه کې څه کومې بېقاعدګۍ کېږي کومه هغه طریقه کار دی هغه خلاف روانه دی هغه هم لمحه فکریه دی د ارباب اختیار دپاره کومه طریقه کار دی هغه باندې نه کېږي. او دغه شانته څه کوم نور مطالبات د هغو طرف ته حکومت بالکل سترګې نه دي غړولې. د دې په وجه باندې مو څه کوم دی سرکاري افسرانو سره میلاو شوي یو بار بار مو متنبه هم کړي دي چې یاره مو درنه کړې وه د هغې درنې یو پیپر او یو عهدنامه یو مطالبات والا کاغذ مو سره موجود دی په کار دی چې په هغو باندې عمل وکړلی شي او عملي کړی شي خو تر اوسه پورې څه کوم دی حکومت هغه شی عملي کوي نه. نو پلان د مو دا دی چې کوم سنټرل کورم دی په 4 غټو قومونو باندې مشتمل دی چې افریدیان هم ورکې دي. د مو دا کوشش دی چې 12 ربیع الاوله پورې خو د مو صبر دی چې ډي سي صاحب او دغه شانته دغه لاندې کوم افسران دي د مو په مسایلو باندې غور وکړي او یو مثبت لیاره مو ته وښیي او کوی نه خیاله نو بیا مو د پېښور ته تکلیف کولو په ځای باندې د اسلام آباد ته تکلیف کولو په ځای باندې چونکې د مو هیډ کوارټر د کورم ایجنسۍ پړچنار دی هغه طرف ته د پیدل مارچ کولو هغه حق محفوظ لرو چې هغه به رسو انشاءالله العزیز خپل پریاد به کوو او کینو به. زه خو دا یم چې زه د پاک فوج چې کوم سیکورټي ادارې دي د هغو شکریا ده کوم چې د 2013 نه وروسته د مو علاقې کې څه نه څه هغه ترقیاتي کارونه روډونه موډونه یې جوړ کړل او توجه یې ور کړې دی او باقاعده هغوی تلقین هم دا ورته کوي ځکه چې هغوی د مو علاقه ولیدله ورکې پاتې شول د هغوی زه شکریا ده کوم. خو سیول انتظامیه یا ایم این ایز څومره هم راغلی دي زه دا نه پوهېږم چې دا پڼ کوم طرف ته لاړ دی او البته دومره پاته شته دی چې په کاغذاتو کې ویلام جوړه دی په کاغذاتو کې سکیمونه هم شوي دي هر څه په کاغذاتو کې پراته دي خو څه په ګراوند باندې راشي نشته. د هغه ثبوتونه څه کوم دي هغه مختلفو ادارو نه څه کوم دی مو ترلاسه کوی هم شو راوړی هم شو خو زه په دې باندې یارېږم چې که چیرې زه دغه کاغذات راوړم منظر عام ته میډیا ته راوړم زه بیا جیل ته سم ځکه دا شاندې مو سره شوي دي نو دا کار څه کوم دی د پکار دی د حکومت مانیټرینګ دپاره خپلې ادارې دي چې هغه د دې فنډونو د استعمال مانیټرینګ وکړي هغه حرکت کې راشي هغه د دې پوښتنه وکړي چې دا چېرته روان دی او که چیرې مو دغه کوو د دې مانیټرینګ کوو دې پسې ګرځو بیا دا خلک یې دا قانون په لاس کې خلي. مو سره دلته د سنټرل کورم ملک عبدالرحمن نور رحمان موجود دی دینه پوښتنه کوو چې آیا دوی د خپلې علاقې په حوالې څه وایي چې د عبدالخالق پټان خبرې هم واورېدې د مولوي صاحب خبرې هم واورېدې تاسو څه یایي؟ اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. مو د خپلې علاقې د سنټرل کورمې په حوالې باندې دا خبرې کوو چې دا سنټرل کورمه د حکومت بجټ سکیم نه ډېره نه محرومه پاتې بیا سنټرل کورمې کې زه د قوم خودادخیل اوسېدونی ټولې دنیا ته پاته چې خودادخیلو قوم ابدۍ به نن وخت کې 60,000 کوروي 60,000 هغه کې ټول 9 سکولونه نشته دا مو نه یو
دا ګیله مو حکومت نه نه کوو، دی مو خپلې مینې نه کول، د لاس کوله خیمو مینې نه و، خو لاس کوله مخکې مو مینې تېر شوی څه پنځه کاله یې تاسو مینې نه پنځه کاله مو مینې نه و، دینه مخکې مو مینې تېر شوی، اوس یې مو مینې جوړ شوی، هغه ته ښه پته لګي، هغه به بالکل کارونه کړي وي. خو پاکستان یو داسې مهین ملک ته چې هغه د امریکې ته انډیا ځواب کوي، خو نن دغه کمزورۍ دور کې چې پاکستان کې کارونه کېږي دا نه کېږي، ها ټول په شپرش کېږي، موږ په دغو سترګو کسو غریب سړي اواز چوک نه واوري. اوس په زه درته د خپلې قوم خودت خیل د زاویې سروې متعلق خبره وکړم چې مو حکومت واپس کړي، دا نه یې څه واپس یې کړي، خپلو کورو ته لاړ، خو هغه کې کورونه به بله دی ټول ورته په میډه باندې خیر وي چې هغه په یو په بل پرېوتلي، هغه کې د وستېدلې هېڅ امکان نشته. باران سره ټیټ شوله، ټول خال به په ولاړ و، بیا دوره ساړه و، څه چاته دغه څکونه لګېدلي، چاته برېښونه دې ساړه و، مو پسې دوره څټه نزور ده. اوس منیر جي مو د مینې د په کار ته دا خدمت مو خدمت منیر کوله، موږ د یو قوم مشران یو، خدمتګار یو، د قوم محبوس یو، پیسه خپله لګوو، خبره اوسه پرې من انشاءالله قوم کې دا چوک نشي څه به ته وایي ته دغه سړي خور غریب نه پیسې واخلې، هغه من یا بړی چنار ته ګوډه ونه ویلا خرچه وکړه، دا به مو الله سره وعده وي انشاءالله چې موږ به د خپل قوم دپاره خپل خدمت کوو. موږ د حکومت خلاف مخکې انه یې کړه، اوس یې ته موږ حکومت سره حکمت ته طاقت ته موږ د خپلو مطالبو خلاف کوو. موږ پاکستان حکومت ته دا اپیل کوو، درخواست کوو چې مهرباني دې وشي چې د کوم فنډ چې دا ورکېږي په دې باندې د غور وشي، یو افسر د بل افسر نه په تپوس وکړي چې دا د څه کېږي، موږ سره سروې وشي، ما کور یې ما د هغه کې داسې شپرشتې وشولې چې ما کور سام نه لیکلی شوی، بل کور یې بل کلي کې په واسطې لیکلی شوی، دغه ته مو اریان چې دغه سره ملک ړنګېږي، ملک په هېڅ شي نه ړنګېږي، په زنا نه ړنګېږي، په سود نه ړنګېږي، خو کوم ملک کې ظلم وي، لکه اوس مولوي څه خبره وکړه، هغه سره دې نه مخکې ما خبرې وکړې چې یاره یو ورته څه خر په یو ډیک ویر شي، هغه دې بیا ځان نه غورځوي، موږ بیا ځان وغورځول، دې سره دغه خبر نه مخکې ما خبره وکړې چې موږ خبره منیر جي درې ورته پوسټ کړو، منیر جي موږ ته څه کارونه نه وکړو، دی موږ غلطۍ د ویلې ټرډیشنل پرټیکل موږ ته د سادې جګړه حال کې دا خبره وکړه چې د روډونو وسکولونو تاسو مونږ ګیله مه کوئ، 5 کاله مخکې تاسو مینې وو، اوس بیا تاسو مینې وي، موږ حکومت نه صرف اوس دا ګیله کوو، په حکومت کې بیا موږ د ملشي کمانډې نه کوو، څه آرمي نه کوو، چې موږ دغه ربسلي یو، دا د مهرباني وشي ته موږ د خپلو کورو ته خپل حوالې سره واپس کړي، موږ ته خپل سر وشي، موږ داسې مطالبهونه نه کوو، سکولیای مو حق ته، سپتالیا په موږ پاکستان بشنده یو، پاکستان دپاره هم قربانۍ ورکړي، ټیک ته حکومت پاک قربانۍ ورکوي، هغه به په بانډر ولاړ وي، هغه به خپلې پنسن وي، خپل بې بنست وي، خپله بې تنخوا وي، مو خپل کور نه خوړلي څکړي، خپله مزدورۍ مو کړې، د مل دپاره هم قربانۍ ورکړې، سار نه تېر شوي، دنیا نه تېر شوي، خپلو زنانو ته تېر شوي، خپلې منځه کې هم شډالي، هغه کې حکومت موږ ته داسې سر وکوي چې هغه باندې صرف مو ملبا نه رسېږي، دا د مهرباني وشي چې سر ود موږ ته هغه مو ته ګنجنیر ته به څه ضرورت نه وي، ما نه زیاز مجري نه وي، پښتو کې متل ده چې یخه د یخ راخلي، زه خپل دغه قبایلو کور نه خبر یم چې ما په کور باندې داره مصرف کېږي، کومه منظر اعلی په مطابق علاوه دې سره دستخط کوم چې دغه کوردونه مصرف ته هماغه مطابق ته موږ ته سر وشي انشاءالله. حکومت دا مه کوي چې بیا ترسداران په واسطې کارونه کوي، هغه کوم سړی چې دغه هغه د غېږ نه نیسي، مو اوسه کې دغه کومه درنه کړې ده، هغه د مو خپل مطالبات لپاره کړې، دینه بعد انشاءالله موږ ته توره سترګې وغړولې، د حکومت مجبوراتو ته هم سترګې وغړوي چې مو ملک مجبور د هر طرف ته زخمان زیاته مو ورسره ګزاره کوو، حکومت سره به مو خپل طاقت حکمت نیمو، خو حکومت ته بیا دا مه کوي چې موږ کس کوم کلي کې یو مشر ورسره ملوي سوي، هغه ته چولا پخوي، هغه ته کورا جوړي، هغه ته وبال وړي، و خور غریبانو کور نه کېږي، حکومت مو بچي نه دا ټیکس پره کوي، اول به زه درته زاویې وښایم، د زاویې اوسېدونکی ته مو نه حکومت ملت په ملت د بچي نه خپل ټیکس پره کوي، د نختر ټیکس پره کوي، د دندسي پره کوي، نن مو ته حکومت خپله فایده نه په نه رکوي، د مو مزر تربکو کې ګوتې وایي هغه لیدلې چې کوي، نه دا زده ته دا ډېره زیاته غلطۍ ده. ملک کمال موجود دی، دینه پوښتنه کوو چې دا خپل بړاس څنګه وباسي. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. اول خزه تاسو ډېره شکریه ادا کوم د مو په سنټر کورمي چې کومې مسالې دي صاحب په دې څو کال نه په دې باندې مو ستړي شو، جیلون تر سره برابر شو، خو په تېرو لاسو کالو چې کوم کار کړی دی د مو بنیاد چاپا کړی دی، چې کوم سکولونه دي زه د دې ملک نماینده یم د تورغر د مسوزي قوم، چې کوم سکولونه دي زه په وختي ورباندې چاکار لګوم، چې کوم د دې کمي خلک لګول دي سکول چې مشتران هغه ابدا سکول چې نه وي موجود والی چې دوی ایجوکیشن والا ورته 50,000 روپۍ میاشت خلي، نو زه دا اپیل کوم چې مهرباني دې وشي په دغو سکولونو باندې د مو نظریه واچوی شي. دویمه خبره دا ده چې سروي چې زه ملک منتخب کړی یم چې کومه نوي سروي روانه دی، اوس یو شی وي لکه د ملک بشنده، زه د ملک بشنده یم، زه پیدا و محکوم چې شوی یم، غټ شوی یم، ما ته د واړه و کاټه د کوټې و د هر شي پاته دی،
د تصدیق به زه کوم، زه دا پوښتنه کوم که یو کپټن به کوي یو تحصیلدار کوي، تحصیلدار به چرساده نه راغلی هغه به تصدیق کوي، یو کپټن پنجاب نه راغلی هغه به تصدیق کوي، که د خپل کالم زه تصدیق کوم. زه دا اپیل کوم دغه حکومت ته څه مهرباني وشي چې په کوم شي باندې زه خوله وخوځوم. زه د قوم ملک یم، ما باندې به الله پاک مانه قیامت پورې چې پوښتنه کوي زه په حق خوله خوځوم. حقدار ادارې داري ومني ولې چې کومه سر به شټاټ شی دی د مو خبره په هغې طریقې نه مني لکه کوم شکل باندې مو دوی ته بیان کوو. نو مهرباني وشي چې په دغې سروي باندې ډېر سخت غور وشي صاحب. یو په دې سکول باندې د مو چې کوم د سنټر کورمه څه تباه و برباد شو د دې د وجې نه چې مو تعلیم نشته. که چیرې تعلیمونه وه نو مو به انشاءالله همدغه شی ولکه څنګه په دې لور ودي یا په سنټر باندې دي. نو مهرباني وشي چې دا د سکولو چې څومره استادان دي د دوی انکوایري وشي، دا استادان د شټاپ د راشي. که چیرې د 12مې پایل طریقه پرې دا شټپونه وشو د مو دا مسله نه شوله، انشاءالله الرحمن به د مو د سنټر کورمه ټولو ساتنه پړچینو ته په امن طریقه سره جلوس وکړو انشاءالله. او بیا به ختمیږي وره پورې به ختمونه څه هغه مملې د مو په دغه ځای باندې حال نه شوي. سر جي اول د مو علاقه څه کومه دی په سنټر کورمې په اشکل علاقې چې ابدا د زنانه سکول نشته دی صاحب. چې کوم د نورانو سکولونه دي که نه هغو چې زه وختي ورباندې چکار کوم، ما سره ویډیو شته دي، ټول ثبوتونه ما سره شته، ابدا کوم استادان دي هغه موجود نشته دي. زه خپل ځاني مو سکولونه نه دي ویلي، مو کله زه ورکې چنه زه دا چې د اسلامیت یې څو خبرې ورته وکړم په والله د ما کسانې سکولونه زه پاسې کوم زما د سترګو نه چې وښي ته بهیږي ولې ساده مو بچي دي. یعنی ته خپله سکول ته ورسي هلته هغوی ته واعظ و نصیحت ته خپله کوي؟ زه په خپله کوم، استاد اوس نه موجود والله چې زه کلته وپاسې کوم زه په ژړا شوم. حاجي صاحب تاسو څه یایو تاسو د خپل عمر کې دومره مشکلات ولیدل مزید نور روان دي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. زه حاجي صاحب کوم نه خویات خیل نو زاویې اوسېدلی یم. مو علاقې باندې مرلا ده زه ډېر تکلیفونه تېر شولو. بیا مرلا ده موږ خپله د روډونه موډونه جوړ کړلو لکه وپسې وسه شوي ده، خو اوسه پرې مو لیکنې څه بندوباست نشته. واورې وورې اوس که واوره شروع شو 2 لکه یې مو لوړل څو کوله وشو مو علاقې نه کلې مردانیت ودي حکومت مو نه کمیشن خري نختار مو علاقې کې شتو غامون کوي حکومت مو نه کمیشن خري او ګاټه مو د هیڅ ګاټه اوسه پرې حکومت نه عملو شوي، نه سکول شته، نه روډ شته، نه اوبه شته، نه بجلی شته، هیڅ شی نشته. جی ګران کتونکو تاسو د دې مشرانو ځوانانو خوږې خوږې د زړه کومې نه چې کومې خبرې وې هغه واورېدې. یقینا دوی دغه وینا د موږ سره علاقې کې هیچا څه قسم ته خدمت نه دی کړی او دوی کومه هغه طویله درنه په پېښور کې دغو ځوانانو بوډاګانو مشرانو هغه درنه ویر کړه. بیا هغه کې سره حکومت مطالبې هم ومنلې، باقاعده ریټن ورسره وکړو. نو په کار دی چې هغو مطالبو باندې د حکومت په وړي توګه ودرېږي او هغه مطالبې د ورسره ومني. هغه نه مخکې چې دوی 12 ربیع الاول باندې چې ټول هغه یو هجوم د پارچنار طرف ته روخر وکړي نو هغه به زه خو یم چې د حکومت کنټرول کې به هم نه وي او د چا کنټرول کې به هم نه وي او ښه به هم نه وي، د علاقې پاره به هم ښه نه وي او دغو ځوانانو ته به هم تکلیف بار بار ور کوي. تاسو ته زه یو ځل بیا یم چې سنټرل کوروم یوه داسې علاقه دی چې هغه کې هیڅ هم نشته سوای ساده لو خلک هغه قوم باندې مین خلک هغه ملک باندې مین خلکو نه سوا بل هیڅ هم نشته. امید ده چې مو نوی ډي سي ای سی برګیډیر او پاک پوچ کمانډنټ کوروم ملیشا هغوی به د دغو مسلو باندې فوري توګه عمل کوي او د دوی کوم تجویزونه څه ویر کړل هغه باندې به دوی من او ان عمل کوي. کم سے کم که ډېر څه نه وشي نو د دوی چې کوم هغه شوي دي هغوی عادو ته واپس کي او کوم کورونو ته دوی ړنګ کورونو ته لاړ دي. یقینا د یخنۍ موسم ډېر سخت روان دی او بیا هغه علاقې ډېرې یخې دي. موږ خپله پرسګنه په یخې په واورو کې لاړو، هغه مشرمان هغه نه چات شته، نه میر نه امان، نه سړه نه امان. کم سے کم دا رایات دی، دا ولس دی، په کار دی د سړه رتلونو نه مخکې دی دوی دغه جایزې مطالبې کومې دي دا د ومني. ډېره مننه، په لوی خدای مسپارم.